درمانه قیته ده چې یو دی ادا بل دی خندا په شونډو یو دی ادا بل دی خندا په شونډو زما د ژوند په بلا واغستا تا کو د سترګو باڼه ورپول یقین مې نشي کمې سا واغستا یو دی ادا بل دی خندا په شونډو زما د ژوند په بلا واغستا تا که د سترګو باڼه ورپول یقین مې نشي کمې سا واغستا په ما مین زما په شان چرته دی دومره غیرت مې د جانان چرته دی په ما مین زما په شان چرته دی دومره غیرت مې د جانان چرته دی چې دوه مین خپلې رضا ته پرېږدي دا خلق دومره قدردان چرته دی چې دوه مین خپلې رضا ته پرېږدي دا خلق دومره قدردان چرته دی دغه جانان زما یوازې جانان چې دا سړی پسې روان چرته دی دغه جانان زما یوازې جانان چې دا سړی پسې روان چرته دی زه پسې غرونه غرونه لارې وخم د یار دیدن دومره آسان چرته دی زه پسې غرونه غرونه لارې وخم د یار دیدن دومره آسان چرته دی زه په خوږ زړه کې ستا ارمان ساتمه خو ستا په زړه زما ارمان چرته دی زه ویم شیرونه ته ویم زه په خوږ زړه کې ستا ارمان ساتمه خو ستا په زړه زما ارمان چرته دی ستا په دروغو به نور نه تیروځي ستا زمغسې نادان چرته دی ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کو ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کو ولې ونیه ما چې ستا غوندې جانان پیدا کو او اول خپل ځان دی بیا جهان دی دا خو منې که نه ورک ځان پیدا که داسې شوه چې تا جهان پیدا کو اول خپل ځان دی بیا جهان دی دا خو منې که نه ورک ځان پیدا که داسې شوه چې تا جهان پیدا کو یاره قسم دی چې په یو دوه کې حیرانه شمه چې ته یې ګل او که نه ګل یې ستا په شان پیدا کو یاره قسم دی چې په یو دوه کې حیرانه شمه چې ته یې ګل او که نه ګل یې ستا په شان پیدا کو چې قلم توره پوهه ډال کړې د وطن ګټې له دا داسې شوه چې لکه جنګ له دې سامان پیدا کو چې قلم توره پوهه ډال کړې د وطن ګټې له دا داسې شوه چې لکه جنګ له دې سامان پیدا کو دغه تورمخي او سورمخي به دې نه جړوي خو غنمرنګه که په ځان کې د ایمان پیدا کو دغه تورمخي او سورمخي به دې نه جړوي خو غنمرنګه که په ځان کې د ایمان پیدا کو ستا د نیمګړي او بې حسه مینې دا سرمایه چې درد مې اوس پردو په زړه کې مې ارمان پیدا کو ستا د نیمګړي او بې حسه مینې دا سرمایه چې درد مې اوس پردو په زړه کې مې ارمان پیدا کو د ګران غزل دی د دې دور ترجمان اعظمه خیرات په وکړه که خدای چرې بل ګران پیدا کو څه تمغې او څه قیسې د ژوند به راوړې چې راځي د زنځیرونو شړنګ به راوړې د محنت وسیله چرې نه ورکېږي یوه ورځ به د خدای ښه کې رنګ به راوړې او خارجیان یو بل ته وایي پښتونخوا ته خارجیان یو بل ته وایي پښتونخوا ته هلته مزه لیونیه جنګ به راوړې او ډېر بې سوره بې مزې یمه قسم دی میرزا خانه چې راځي نو بنګ به راوړې ډېر بې سوره بې مزې یمه قسم دی میرزا خانه چې راځي نو بنګ به راوړې که پښتون چرې خدای یو که نه دا واوره پنجابي یې د اوبو قلنګ به راوړې که پښتون چرې خدای یو کو نه دا واوره پنجابي د اوبو قلنګ به راوړي نه د عشق د ګړنګونو په سر مزه روغ وجود به هلته اوس ړنګ به راوړي توبه چې د سرونو کاروبار ته سړی ګوري توبه چې د سرونو کاروبار ته سړی ګوري د کار سړي مړه کړه چې سرکار ته سړی ګوري
او خبره د عمل د خیر د رنګ د تک تور وي د ځینې ځینې خلکو د کردار ته سړی ګوري خبره د عمل د خیر د رنګ د تک تور وي د ځینې ځینې خلکو د کردار ته سړی ګوري چې دا د مینتوب علامه نه ده نو دا څه دي چې ټوله ورځې د چالار ته سړی ګوري چې دا د مینتوب علامه نه ده نو دا څه دي چې ټوله ورځې د چالار ته سړی ګوري او څو شعرونه د نور بل غزل دي چې د قرضدارو د خلاصي مې سبانه هم نه وه او حالات و داسې چې په جیب کې مې انا هم نه وه د قرضدارو د خلاصي مې سبانه هم نه وه داسې حالات و چې په جیب کې مې انا هم نه وه هغه د دې وطن په ستړو کې اټاله جینۍ هغه اوده وه خو په ډزو کې اوده هم نه وه هغه د دې وطن په ستړو کې اټاله جینۍ هغه اوده وه خو په ډزو کې اوده هم نه وه ستا یارانه د تور کې لار وه دومره سخته وه چې نیازکه ستا یارانه د تور کې لار وه دومره سخته وه چې لکه مرغۍ په ډکو شپه وه اشیانه هم نه وه وخت د دې دور د پیرغون نه ځان پسې ویستی وی چې په سړو کې انقلاب له یو دانه هم نه وه وخت د دې دور د پیرغون نه ځان پسې ویستی وی چې په سړو کې انقلاب له یو دانه هم نه وه او هسې مې وخت ځان له برباد کو هسې ستړی شومه ستا یارانه د شوې ټال و یارانه هم نه وه شعر نه یم تصویر والا شعر نه یم که نه تصویر